ستا غم دی غم محمد رسول الله کړی دی صحابه کړی دی بس هغه شان یو دا نن ستا ډوډۍ چې دی داسې ډوډۍ هغه غمونو کې وي جنازه وشوه خلک لاړ نن چې جنازه چې خدای وبخه میلمه به خوځي نه دا د پلار واده دا واده کې جنازه وه جنازه کړې ده زه سړي اخوا بالښت درې ډډه ولیده بې خونده جنازه دې کړې ده که وټلې خوا کې لاشه ډوډۍ وخوره 2 بجې یو ځای جنازه ده 11 بجې 12 بجې ډوډۍ وخوره جنازې له لاړ شه په هغه مه بوج کېږه 10 بجې جنازه را جنازه وکړه راځه 2 غنټو کې کور ته راځه که دا غټ لینډ کروزر دی که چې ګرې سلنسر چې غټ یې هغې ته لینډ کروزر به وایي نو زه چې په خپله دې غمونو کې چاته ښکاره شم لوی سلنسر والا ناست دي هغه ټرکو پرکو سلنسر نه دی وړوکی ونې سلنسر داسې یو شی دی د ګاډي نه پکې وروسته لوګې ولي یو کافر شی دی د هر ګاډي سره شته خو تاسو فکر ورته هغه نری سلنسر والا ټول تلي غټ سلنسر والا نه ناست دي غټ دی که نه غټي زه اخوا بیزه لالکه او بېغمه پخه که تا ستا ښځه دواړه دي وخوري ته غټې که نه موږ خو چرګ نه شو وړی وروره غریبي ده ناست دی د چاولو ته نه جي موږ خو د مړي په کور کې نه ده خوړلې د پلار کور کې دې خوړل ده د چا کور کې خوړل ده مړی د پلانکي شعر یې ته راغلی 14 کسان دلته کې چې کوم دی دیرشي یې بل ته مړي په ورځې یارانو دین مې نشته خفه کېږئ ما ټول ګند دی ټول ګند دی مسله دا ده رونو لنډې پښتو کې درته لیږی یم سلام وګرځېد تا ته ټیمي دفن پورې ایثار شه لوی ثواب دی یا هلته دفن به شي دوا یې کوله اوبه کي ځای ته نه وایي وروره بیا به راځو چې ته موقع باندې نن زما داسې کار دی عذر وکړه عذر وکړه ځان وباسه خپې سپکې که بوج کېږه مه په هغه کلي هم مه بوج کېږه اسلام دا نه و دا اوس چې دی یاره وایي جي موږ د تنظیم روپۍ ورکوو موږ ټول ځکه خورو ولې پلانکې به خوري ما چې روپۍ ورکړي دي زه به هم خورم ښه مېلمانه 20 راغلي وو 200 کسانو کلي تنظیم ورکړی دی 200 کسان ډوډۍ خوري دا غومبکه خېږي یو نیم خوش قسمت هغه ښځه هم تلي هغه هم وخوري ځینې بدقسمتو ښځه نه راویستي په هغې سود نه هغه کور هغه ساګ پخوي خپینونه وایي د چرګ د سینې نه پور راپورې وځي دا دین دی د ډوډو شوقي تا ته چل خیمه بیزا لالکه دعوت وکړئ رونو ای زما کلي والاو 20 کورونو والاو فی کور نه یو کس راشئ یو ځای به کینو بیزه مې حلاله کړې ده چې ویې خورو نو دعوت دی که نه نو خوره که نه موږ ته پکې هم ووایه میلمه به یو خوځي نه یو ځای کې یو راپاسې وی خدای وبخه ادم رواج جوړ شوی دا کټ کوي رونو بلکل کټ کوي خپلو مړو کې ملا ته ووایي مولي صاحب اعلان وکړه زموږ په دې پلار چې د چا حقي نو منګه د هغه زامن یو یو ځای کې یو کس ته مې لاړ شوی زما پې 3 لکه روپۍ وي ما تجربه وکړو که نه ازمیښت یې ورته امتحان وی پې نه وي صاحبه دی خو مخکې اتوار له راغلو پته نه څه سودا یې کوله 3 لکه روپۍ واغله دا کاپۍ کې لیک دی جي دا لیک دی جي دا لیکل څه ګران خو نه دي 3 لکه روپۍ لیکه که نه څه شی دی 3 لیکه صفرونه چې څو واچو هغه وایي ښه خبره ده خو مسله دی خیر کې نو چلته څه و چې زموږ د پلار حساب کتاب جدا تا چې جنازه کې اعلان کو چې چا څومره حق یې پې چا چې حق یې په خپله به دا کره راځي خفه کېږه مه غمجنېږه مه په خپله به راځي وارې نه کړې هغه 3 لکه تا اعلان کړی و ګټکای ته ختلی وي پولې ته ختلی وي زموږ په پلار یا په درور چې چا حق یې راشئ یو ځای کې دغسې اعلان یې وکړ مې خدای وبخه یو ټک زه کومه بیچاره دی خو موږ هم نشور دی موږ ته خو ځکه شاریان وایي دې دنیا کې دا خلک مې وروڼو نور چا حق یې که نه په دې مرده د لوڼو حق دی
ادو دا لکان پوه کوي دو چې کله میراث ویشي چې جنکو له حصه ورکي ځکه په ده باندې حق دی د جنکو سره حق دی نور څوک دا حق نه وي زه وایم د جنکو د ده سره حق دی داسې خبره پرې ولګېده لکه شین ګټ دی دا حق نه مني چې نشته او چې حق یې راځي نو چې ما 3 لکه ورته زمونږ دي نو تا راکړي ټول دروغ دي وروڼو په ارام کښېنئ هېڅ هم نشتي څه شی چې اناخلی لیکئ قرآن وایي فکتبو لږه قرضئ ډېره قرضئ 1 روپۍ دې ولې نه لیکه زمونږ په پلار د پلانکي دومره روپۍ دي یا د پلانکي به په خپله ولیکي ما د پلانکي نه دومره روپۍ اخیستې دي په دې تاریخ مرګ باندې یم که مړ شم زما د میراث نه هغو له ورکړئ بیا چې تا په خپله رجسټر کولاو که یو بلا نن سبا خو چې قرضه لیکي هغه موبایل نمبر ورسره لیکه چې دا یې د موبایل نمبر دی 10 روپۍ مې ترې اخیستي دي بدو به ټلیفونونه کوي که چې ترې ورکوي که وایي نه د دادا د خدای وبخښي خپې اوږدې وي زنګونان هم غټ و هغه حساب جدا او زمونږ حساب جدا دی نو هغه هم بیا جو حقیقت یې دا دی نو پوه شوې ټول دروغ دي غم په طریقې د نبی نه دی جعفر سے مړ دی محمد رسول الله فرمایل اصنعوا لآل جعفر طعاما جعفر خاندان لتا جعفر کور والا ولا ډوډۍ وکئ دو ته غم رسېدلی دی ټیک شوه یو کور دی 2 کوره دي ډوډۍ به ورکو که 11 بجې جنازه ده 400 میلمانه ناست دي لکه 11 بجې تا چې ته نیکه کره خوړل ده د خپلې ښځې کره دې خوړل ده 11 بجې ډوډۍ 12 نه مخکې کمتر څوک خوري عدالته دی بیغمه ناست دی پتونان یې الول غم له راغلی شر ورکې وله شربت چای وله ورکې چای څومره اخیستی چې اوس که نو بل اختر پر زما خو یاد دي تاسو نه زما خطر هېرېږي شر ترمس غم ځای له تللی تعزیت وکړه ستا هغه سړی دی الله وبخي نور خو عربي تاسو له نه راځي وایه هغه دی الله وبخي دا حق لار ده تاسو له خدای صبر راکړي دې ته ښکاره شیم جو دلته مې کار دی نو چې ورنه بعد زموږ ور دی کار دی که نه پوه شوې بوج کېږه مه نو څومره آسان جنازې به شي موږ ځان ته ګرانه کړې ده زموږ مړي له الله تې پوره نه یې ټکولي سا یې لاس پیږمو کې شته د چاولو غم اولي ما چې لیدلي دي کم جنازې کم غمونه نو له الله تې پوره نه دي ټکولي وی هلکه د چاولو به څه کوو دا دین دی نو نبي علیه السلام وایي زه به وویم سحقن لمن غیر آبادی تباہ برباد کې چې زما دیني بدل کړ دی